منځنۍ اورکزئی کلی گانڈہ په دې نوي دور کې هم هر قسمه بنیادی سہولتونو نه محرومه دي. دې لړ کې احتجاجي مظاهره منځنۍ اورکزو سیمه گانڈہ کې ملک لائق شاه، ملک محمد یعقوب، حاجی خان حبیب، ماسٹر محمد صدیق او اسکالر کلیم الله په مشرق کې وشوه. احتجاجی مظاهره ته وینا کې مظاهرین وویل چې دې سیمه کې نه سکول شته او نه صحت سہولت شته. درې کیلومتره په غریزه لار طالب علمان پیدل سکول ته پتلو مجبور دي. کوم چې موسم خرابېدو په وخت دوی پیدل تلل هم مشکل وي. سړک نشتوالی لوجی بیماری یا ایمرجنسی صورت کې په کټونو کې مریضان او زخمیان هسپتال ته پیدل وړلو باندې مجبور دي. 2013 کې د هغه وخت قومي اسمبلی غړی ډاکټر جی جی جمال د سړک جوړولو وعده کړې وه، خو پورا نشوا. بیا 2019 کے فاٹھا انضمام نہ رستو صوبائی حکومت صوبائی اسمبلی کے ایم پی اے غزن جمال اوٹ پدے شرط اغستے ہو چې دا سڑک به خامخا جوړولې شي. خدا وعده هم تر اوسه پورا نشوا. اغوی دڑکی ورکڑی چې اے ڈی پی کې زمونږ سڑک منصوبہ شامل نشوا، نو موږ به په سخت احتجاج لاس پورې کړو او دې کرینه چې کوم کلو ته اوبه تلی دي هغه سپلای به احتجاجن بند کړو.